اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د سماسوار ڈاٹ کام گرانو او خوگو کتن کو زم تاسو کوربا عدنان باشا کتن کو دا وقزب سورا پان چوک کے موجود ہم چرتا کچی د پیخور ٹریفک وارڈن سٹریم مشران راغلی دی دل تکی د سواد کم ٹریفک زوانان دی ٹریفک پولیس زوانان دی حقول ٹریننگ ور گئی او د سواد په خلکو کې د ټرافیک په حواله سره آگاهی پیدا کړي شعور پیدا کړي مونږ باید د ټرافیک کم وارډن زی د پیښور نش کم ټیم راغلی دی د هغو سره به خبرې کوو چې دوی به دلته پولیسو له څنګه ټریننګ ورکوي او په خلکو کې به دوی د ټرافیک په حواله سره آگاهی او شعور څنګه پیدا کړي زموږ سره اوسئ جی زما رشید خان نوم دے او مونږ راغلی یو د پیښور نه او مونږ دلته کې ان شاء الله قریب ٹریفک وارڈن سسٹم شروع کوو نو د ڈی پی او صاحب سوات او زمونږ د پیښور د افسرانو په وینا مونږ راغلی یو دلته خلکو کې ولاول مونږ ان شاء الله تعالی ایجوکیشن راولو تعلیم به ورکو خلکو ته د ٹریفک وارڈن باره کې چې دا یو نوی سسٹم شروع کیږي او مونږ دلته کې تقریبا 10 رکنی ټیم راغلی یو زمونږ سره ایجوکیشن موبایل دی داغه انور خان انچارج دے زموں سرا مونگ بغیر ځان سرا چې کم زموں ڈی جے سسٹم دے غم راوڑے دے چې پتی بانے با مائک پترو باندے یا پتی بانے مونگا خلکو تا اویرنس ورکو زموں انور خان بوس لگا شی بپس پتی بانے سٹارٹ والی او دا دے سرا سرا با انشاءاللہ تعالی مونگ مختلف پڑھو تا زو مختلف چوکونو تا بزو او چې کم دا ٹریفک پولیس تے دلتا نو اغیلا باقیدہ مونگا کلاسز اخلو تین تین گھنٹے سحر نو نا تقریباً اوے بجے پورے او بیا د دوه نوالې تر مازیګر 15 بجو پورې دا غي ته موږ لیکچر ورکو سوات خلکو ته مبارکباد ورکوما چې دلته باقاعده توګه باندې وارډن سسټم جوړ شو زما په خیال دا وارډن سسټم چې دی دا یورپین کنټریز کې وو د پاکستان کې د دې څه کنسپټ نه و زمونږ صوبائی گورنمنٹ زمونږ موجوده آئی جی پی صاحب چې کم دی صلاح الدین صاحب زمونږ ریجنل پولیس افیسر ملکن رینج اختر حیات گنڈاپور صاحب او زمونږ ڈسٹرکٹ پولیس افسر محمد اعجاز خان ان تک کوششونو نه صوبائی گورنمنٹ باقاعده په سوات کې دا ٹریفک وارڈن سسٹم آغاز کو 511 نفری چکم دا وارڈن اخلیکار چی دی آغا دا سوات پارا باقاعدہ تو گا باندے منظوری ہوشوا او زما پا خیال زمانگا دا پیشاور نا ٹیکنیکل سٹاپ را غلے دے دلتا ٹریننگ سورو دے دا گا ٹریفک وارڈن تا ٹریننگ ورکی او دا دی انشاءاللہ تعالی دا دی پوائد دا خوب بتاسو چونکہ دا ابتدائی دا غدی تاسو اندازہ نہ لگی وقتاً فوقتاً بتا سکتا تھا دے پوائے تو پتہ لگی پدے کے غٹا خبر ادا چھ کم وارڈن افسر چھ پچھوا کو یا پر روڈ باندھ دے نو داغا نہ بتا سو دا توقع نہ کوئی او نہ بتی اوشی او نہ بتا سو دا کمپلینٹ راشی چاغا دا یو ڈرائیور سرا اگر پسنجر سرا بد اخلاقی کر دا